السلام علیکم پختونخوا ریډیو کوم فیسبوک پاڼې نه زید حسین یم د پرچینو کې د ژمي موسم شروع کېدل سره سره د لرګیو څکوم ډیمانډ دی دوه یا زیاتیږي خو دلته څکوم لرګي راځي د دې معلومات کوو چې د کوم ځینې راځي او نن سبا څکوم دې ریټونه دي د ریټونو پښتنه کوو خو دې ریټونو کې مختلف ریټونه دي د وچو لرګیو او د لمدو لرګیو او دې کې مختلفې ونې دي چې نور لرګی دی ورکې خاوان دی او څېړی دی د دغو ټولو معلومات کوو چې د کوم ځینه کوم ریټ کې څه خلته میلاویږي کل خو ریټونه چلیږي 1000 روپۍ 1050 1100 پورې مات لرګی چلیږي پر سکند چلیدو تقریبا 900 1000 داسې خو شو کې چلیدو روم لرګی تقریبا چلیږي 900 1050 تیار مات جوړ خرید خو سپورې لرګی ار خلاص دی ښه دی ریټونه بد نه دي سپورې کیر میرم شار خلاص دی دا ځای ار خلاص دی ریټونه ښه چلیږي او د سیده غنا څه کوم نه کوم لګار چې لکه زکوم ونی دی یو د نوري ونی دی د وطن پټي کې جوړې دي دار چې لګ لګاړي ته د سې زیو ته دوت کې نه د سې کام ته دوت دویم یو داغه کناکه او دغه لکینه چې ډېر لرګا یو دوا غرونه خار شي او هغه روغ لري چې لګ لګ نور سدینه رسی د سې کام ته دوت سه تل نه رسی ګورګورا خوان پالوڅا انګو سېډ نه رسی پنجاب کوار نه کوزې دغه لکو نه رسی وزیرستان نه رسی یعنی دغه نه رسی لرګای لګا ریټی کې ماته چېډې لرګای خوان ګورګورا دا شون رسی دا چېډې ولکم لرګای ته سپرو دی اها دا لرګای ته شي تکوم دا وزیرستان نه رسی دا وزیرستان نه رسی و یو د انګو سېډ نه رسی دواوې نه دغه لکو نه لګا ریټی کې ماته مودا دالته رسی 900 شل پوسا دیش پوسا نسو عدالت متر وړي کنه لکه کوم بیا ګورګوري لرګای دی هغه نه نیم ساو پورې کې دای شي مو ته خدای سي خو سم د زانی شته 1000 پورې هغه رسی وش لرګای کوم د زکوم لرګای دی د کلی وطنونو نه رسی د لګ لګ د لځایو د غوړو فلان رسی هغه تقریبا د 400 دالته دی ولاو ته ملي بس دا غځو کې لکه اوس مو چې تا ګډکا جوړو شپتر په یاري ونی راځي شپتر په مزدور خلی 120 روپے لکه اوس مو 1100 یو 1000 کوم لرګای خرڅو هغه 1150 تا یک د سیر سیل کنه کوم یا صرف چاغ لرګای غوړي تقریبا هغه یو تبرګي ولا ورکه شپتر په روپے امو سی خیو یعنی دا ریټونه دی لرګای تر 1250 پوری چلیږي 1000 نه 1950 نه وخلا تر 1250 پورې لکه جوړول مزدور خرچا مرچا وسی نشي ته جی کتون کو توسي د لرګي څکوم ریټ د ټیکدارونو نه اغا توسي ولې د دا لرګي کوم ځای نه رسی او د دوی څکوم کوم قسمونه دي یعنی کوم کوم ون ولا لرګای دي دا ټول توسي ولې دلو اندي سره زید سنتوس نه غوړي اجازه دلو خدای پامون.